depinde de certe musulman sau de certe pufturi, dar mă, că mă vină mă iei de pufturi, o da să cam crege. Că de carabă de mohle, inshallah, mâncătala, mâncă beam răzul, beam răzul, beam răzul, de ca, că stasul de mâncă, rame ure, stasul de mâncă, fusălie ure, stasul de mâncă, zăpte ure, nămușul ure, de mâncă, ujuge ure, de mâncă, hara ure. Mera bani da o că să lăg să te pară să așteptu na barul de na paroj am vora ma chahan bui bar bar de mun mustanu da khabara ka vora nan ce mun poster go ka ta afsos da de puftuna la bidashi să care obo poser o aga bave te puftuna e kama to fan da bande la lavande o da comuna to fan ta ban utari او پټی ته आवाज نو کې ته आवाज او ودو کومه چې هغه لهوسی او د کټ د سترو کټ سره یوسی نو پښتنو او سم کې دی شي د هرې پیښې کې د الله تعالی خپل راضي کې دی شي ته دا تکلیف دا کړو پښتون ته شور ورواچي په ځان ته چې کوم د بچا خان پر خبره سلام یو کیږو کلی ورکیږي هر خبره ما دا خیال دی صدا اٹین دی چونکه اب ملنگ بابا ځان دیش نو وختي هغه خپل ځان ملنگ کړو پښتنو ورته د بچا خطاب ورکړو څه بچای او هغه بچا وو ځکه څه د بچا خان په اب وخت کې صرف بچی په جایداد وا د بچا خان په جایداد د هغې یوسف غنی خان ولی خان او علی خان درې واړه خپلې خانې وچلولې بیا د هغې زامنو بیا د هغې لمسۍ درې نسله لګیا دي د هغه بادشاه خان په جایداد باندې نن ورځې پورې خانان دي لیکن بادشاه خان په هغه وخت کې چې د پیسې خبره نه وه جایداد باندې سړی بادشاه و هغه وخت کې ځان ملنګ و سرتوری ملنګ صرف د دې قوم دپاره جیلونه جیله وطنې не по сила места, не да улад на пармар на чата еси. А у хом се полта, калам азар не кере, по пле хун бори. И деси мунта, пле, дя маланг баба, дя хидмата поводи, там мунта се зара кери, са мен дя ги хаболета, билкул адо сус не му кере. Нанам, вақт тия мене, ман поде ке сиясат биту. Кала, ватан ке, کلی کې په کوڅه کې د چا په کور ولګي نمبر پیدا نه ګوري دا د کوم پارټۍ دی دا د کوم خیل دی ایوان دا ولګي هر سړی منډه کوي او اور مړ کوي نن د پښتون په کور اور لګېدلی اے پښتنو سوال درته کوم اور به اول مړ کوو سیاست به بیا کړو اول د اور مړ کړې موږ ته دا خاص دی چې تاسو خپل څومره صبر استقامت ته اوسه خیر دی ان شاء الله الله دې صبر کوونو ولا سره دې الله تعالی دې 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 کوم مردان سره مقصد دا دې مونږ تاسو وجود یو دې مونږ تاسو شرم یو دې حیا مو یو دې حرف مو یو دې مینا مو یو دې غمو خوشالي مو یو دې زه تا بیا دا اخر کې وایم ورونو مونږ کا لکس دای دا نه خیرات دې نه دا کار دې دا نه څه خبرې دي او نه دا په تاسو احسان دې بلکه ستاسو په مونږ احسان دې تاسو مونږ ته لګون شوی دې دې زه ستاسو احسان منم د ما د ملګري ما سره د ملګري په ځبانا مونږه غواړو سودې د بم د مکه کې ستاسو په او د اوګانو خو دې بچکړي دا سي بچکړي چې مونږ څه په وړ کم دراستو اما غزه کې ته مکه شي او ټول بلډینګ یې وارو زو چې مونږه غزه نه لا پوسو چې په خدمت کې اختلاف نه وي اختلاف د خود غزه نه پیدا کیږي تمام که سر پر سر غرض وي تاسو به ګناه خلک تاسو غم زپل خلک الله دې مظلوم او ملګری دې او د ظالمان په ختمه کې جال حق و زاق الباطل ان الباطل کان زهوکا زب هم دومره د توایم ته بس صرف دومره وکې لک سبا ټیک ته تکلیف دې راته ګیلی هم دې کوم سره خو منسی کنه اگر حچا نه ګیلی ګلای مم په ځای دی سم په ډول او تاسو په خدای یقین وکړئ چې هر څه دې تکړه و دې
Caga chief minister de, caga governor de, caga minister de, caga MPL de, caga am worker de. Pune mi poftu. Caga de 60 de taluk nisa. Agam da sunt ajari. Da uchi da jara, da esas. Da da zuki nu mai esas. Da da khude darbar ke liye kare ki aur ma zaka da kirdar de na mazbuta inshallah khude bada de da de spi sahar de zarra wali dera de mana na yo khabar aur